چکو محله مونږ نه شو کنټرول کوله او سکول مونږ نه شو کنټرول کوله نو خپل ځان خو کنټرول کول شو کنه خپل کور خو بدلول شو کنه نو مونږ د خپل کور کې کنزل وینا او بدره دې بند کو نو چې زه خپل کور کې بند کم او تاسو خپل کور کې بند کې او بل خپل کور کې بند کې نو زما او تاسو د بل ماشومان خو د سکول تر ازو د محله تر ازي کنه نو محله په خپل بدل شي وی اول په خپل رویه بدلوم نو بیا برست زمانه بدلوم کو ته نه بدلوي مو بدلوا زه خپل برخه پیمانه بدلوم د خدای د پاره پښتنو سانونه پیژنئ ستاسو د پاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي او څلورمه خبره د ټولو نه اهمه چې کومه ده د ماشوم د پاره هغه مینه ده ماشوم ګوره د مینې اوږې دی تاسو به خیال کړی وي وړوکي ماشوم وي په خبرو هم نه پوهېږي او د مور په غېږ کې وي تاسو هغه ته وي پیتی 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 نو هغه ماشوم په خندا شي او وخاندي حالانکه په خبره نه پوهېږي نه په پښتو پوهېږي نه په اردو پوهېږي نه په فارسی پوهېږي او نه په انګلیش پوهېږي خو په پیتی پیتی پوهېږي او په خندا او په خوشحالۍ او په مینه باندې پوهېږي نو هغه ماشوم په خندا شي او دغه ماشوم ته تاسو کې چوپ شه چوپ شه ګورې نو چې دا خدای چپ شو تندې وته روان کې کنه هغه ماشوم په جړا شي دا ولې جاړي هغه خو زما او ستا په پښتو او په اردو نه پوهېږي خو په مینه محبت او په نفرت باندې ضرور پوهېږي نو د دې نه دا خبره ثابته شوله چې څلورم د اهم تربیت لپاره د ماشومانو مینه او محبت دی رټل نه دي سپیشل نه دي وخل ټکول نه دي بلکې په مینه سره د ماشوم ډېر ښه تربیت کېږي او پنځمه دا خبره چې ماشوم ځان ته را ترغاړستل پکار دي چې کله هغې پر سکول ته ځي یا د سکول نه راغلل یا چېرته ځي یا چېرته نه راغلل نو چې هغه سره ستړي مشي کوې ځان سره یې را ترغاړی باسه ورته وایې بچی ورځ دې څنګه تېره شوه څه مسله خو درته نه وه او څنګه طبیعت دې څنګه دی خوشحاله بچی نو چې کله تاسو ځان را ترغاړه باسې نو ته کې یو انرژي راشي نو پنځمه دا خبره کله چې ستاسو ماشومان د بهر نه راشي یا بهر ته ځي یا د شپې اوده کېږي او ستاسو د کمرې نه بلې کمرې ته ځي یا خپلې کمرې ته ځي نو ځان سره یې راغاړی باسې نو دې سره به هم ستاسو د ماشومانو تاسو سره چې کوم تعلق دی او تاسو سره چې کوم هغه مینه ده هغه به نوره هم مضبوطیږي ما یو ځای ته تللی وم نو هغه خلکو د ماشومانو ډېر ښه تربیت کړی و نو ما چې سوچ کوو د هغې ماشومان کنزل منزل نه کولو نو ما یاره عجیبه خبره ده دوی خو کنزل نه کوي نو ما هسې د ټس په طور باندې د ماشوم ته وایم بچی ته کنزل وکړه نو هغه وایي کنزل نو زه حیران شوم ما بچی ته کنزل نه درځي وینه ماله کنزل نه درځي والدینو نه مې ورته پوس وکړ نو هغې ماته دا قصه وکړله چې یو محله کې مونږ اوسېدو چې هغه محله کې به خلکو کنزلې کولې نو مونږ د هغې محلې نه په وخت باندې هجرت کړو چې زمونږ دا ماشوم لا پیدا هم نه و مونږ وایو که زمونږ ماشوم دلته پیدا شي نو دا خو به دې کنزل زده کړي نو مونږ داسې یو محلې ته راغلو چې هلته خلکو کنزل نه کول یو خبره دویم چې کوم دی مونږ دا تهیه کړې وه چې مونږ ښځه او خاوند به چې کوم دی نو هم یو بل ته کنزل وینا او بدرد نه وایو او دریمه خبره داسې وه چې مونږ دا ماشوم چې کله هم سکول کې کېنوو نو مونږ د سکول استاز ته دا لومبۍ خبره کړې وه چې آیا ستاسو په دې سکول کې چې کوم ماشومان دي یا چې کوم ماحول دی نو داسې خبره خو نشته دی چې دا ماشومان یو بل ته بدرد او کنزل وینا کوي تاسو یقین په خدای که هغه ماته ووایي چې ما پنځه سکوله بدل کړي پنځه سکوله یو ته لاړم بل ته لاړم یو نه تپوس بل نه تپوس نو یې پس هغې نه زه یو سکول ته داسې ورسېدم چې هغې کې دا کنزل وینا کم و د دې خبرې مطلب دا شو چې لومبۍ هغې څه چل کړو چې کوم ځای کې پاتې کېدل نو د هغې محلې نه هجرت د دې ماشوم د پاره کړو چې د دې کنزل زده نه کړي دویم هغه ښځه او خاوند دا فیصله کړې وه چې یاره مونږ په کور کې یو بل ته کنزل وینا نه کوو او دریم چې کله په سکول کې داخله وو نو هغې یو نه دوه نه درې نه څلور نه پنځه سکولونه بدل کړي وو چې هغه دغه سکول وګوري کوم ځای کې چې کنزل وینا ماشومان
ایمان نه کوي اوس بس تاسو په ذهن کې یو سوال راځي چې زمون خودونه وسته است مونږ په کلی کې پاتې کیږو نو مونږ به چې کم دنو دا څنګه داسې خوشکل وګورو یا مونږ به چې کم دنو دا ماشوم د محلي څنګه د کنزلو نه بچو دا سوال به خامخا زمونږ د خلکو په ذهن کې راځي نو زما تاسو ته یو خواست دی اخواس دا دی چې کوم محله مونږ نه شو کنټرول کولی او سکول مونږ نه شو کنټرول کولی نو خپل ځان خو کنټرول کولی شو کنه خپل کور خو بدلولی شو کنه نو مونږ د خپل کور کې کنزل وینا او بدرد بند کو نو چې زه خپل کور کې بند کم او تاسو خپل کور کې بند کئ او بل ورو خپل کور کې بند کی نو زما او تاسو د بل ورو ماشومان خو دغه سکول ته راځي او دغه محله ته راځي کنه نو محله په خپل بدل شي وی اول به خپل رویه بدلوم نو بیا به رستو زمانه بدلوم کو ته ځان نه بدلوي مه بدلوا زه خپل برخه پیمانه بدلوم اسحاق صاحب دا اشعار ویلي دي نو اول چې زه خپل رویه بدل کم او دغه شانتي تاسو خپل رویه بدل کئ او بل رور زما خپل رویه بدل کئ نو زمانه به خپل بدل شي او کو اغي نه بدلیږي نه دی بدلیږي زه خپل برخه پیمانه بدلوم نو پکار دی چې زه خپل ځان بدل کم زه خپل کور بدل کم ته خدای دا پارا پښتنو سانو نو پیش نه ستاسو دا پارا خو بزان ل پیغمبر نه راځي